دا په خون کې سختن طالب پس پیسلینه ما سلامونه در نه کړم زه کوم کوټاستول تا ډېر ډېر ښه راغلاست وایم هلمنده مچ ټول مخه وسې ښه دوه وسې د صحت په جامو سمبالو سیدان نورز الله ماهم بیا هم یو تاریخي لوست ډیر مهم ډیر اړین اوس موږ د خپل ګران هیواد افغانستان د تاریخي وبرخانن روز ته ستوړند کوم نو هیلمند مې چې د لوست تر پای پورې لمر صفات شي دا لوست چې د نن ورځې زت ستوړند کوم د 1000 د الدولارم ټولګي د تاریخ د مضمون د نه هم لوست لملي برخه ده دا لوست په دواو برخو شی شوې ده, ده لملي برخه زت ستوړند کوم او دا لملي برخه بیا دا هم درګه دا پاور درې شماته در شمې پانه کې د انوانته 19 بمګ د امير دوست محمد خان دویمه پچاې به ولولو او د دوهم دو داور د پچاې پاړبه معلومات زتاسو ترکه نو مخکې لدینې چې د امير دوست محمد خان د دویم سل پچاې وکمني پاړزه زتاسو وایم راځي چې له سهم یولند کتنوک ته له سمه انوانو حلته د اتمو واست شش او ملي پسون حل تموک تقریبا شپک مو خټرا کلوې هغه موخه مو هم تر لاسکړلې د شاشه جپ وړاندې د پاسنونو پاړه پوسو چې سرډول خلکو دې وړاندې پاسنونه وکړل د شاشه جپ وړاندې ولې پاسن وکه او پټول کې د انګلیسانو وړاندې بیا د افنانو د جګړې پاړه هم ماته معلومات تر کله لا وتاس دا, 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 دا معلومات هم تر لاسکړل او پوسوي چې د انګلیسانو وړاندې افنانو سرډول جګړه تر سره کړې د سرډول جګړه وړه د امیرتصمواد خان له بخارا څخه د راتک پاړه هم تاسو معلومات ترلاسه کړل چې د په کابل کې وی بي, بي امیر شیرخان لنګریزان سره راشي کابل ته د یو تختي لارج بخاراته کله چې د شاشوجه په وړاندې پسونه خلق وکړي او په انګریزان سره وژنګي خلق نو په دغه وخت کې چې له بخارانه امیر دصمودت خان برته راشي او د کویستان خلق سره ټول کې اولته هم د زین خائنینو له عمله هغه پاسون هم له ماينزلر شي امیر دصمودت خان راشي برته انګريزان ته تسلیم کی او بیا انګريزان دته مشوره ورکي چې ته به د شاشه جاده وزیر په توګه دند تر سره کوي خو د یوې ناز دند تر سره کوم غره به دوي چې زله هیوات نه وزم به هم دوي چې له بخاران رغلې وکابل تل له کابل نه دی برت انګريزان ولیک دی کلکټا ته د هندستان یو هر دی او روس ته موږ د انګريزانو د مات په اړه هم پوشو چې په افغانستان کې دوی یو ډېر کلکه سخته او ان جګړه کې دونکو ماته خوړله تقریبا 2500 سرتیر 1572 وژل شو دلته او یو کس ډاکټر برایدن هغه نیم ځوان دی یعنی زخمي او شوګر لیدای چې لړشي په خورتزان ورسوي لده ټولو سرتیر سره په ام دغه جګړه کې د شاشو جاته وقمنه د پای پړه هم تسمل ماته لسکل کلچې انګلیسي اسکار یا پوزنه زوكونه ل کابل نار حرکت وکړ شي نو هلت دلته شاشو جا هم په خاره د انګريزانو په اولند د جهاد فتوا ورکی مګر ام په پټ بیا انګريزان ته د افغانستان د نن معلومات هم ورکل نو دا وی چې خلک کله چی دایما سره کړي وي د اونسي وی وژني او رسل د نه د زمون وخت ورسيفت چنګ وخت ورسيګي چي د دوست محمد خان دورونو له خوا د مخالفت او شیاغه همو تكتيکې د غريزان لمنه ته پناه یو سي تر څنګه ورسلله فتچنګ به د شش چبل زوي شاپور د وخت ورسيګي او پندې ډول باندې د زمون پړه هم تاسو مل ما درکله مهم ټکي ول پتلوس کې ول وصل د نن ورځې د لاس مخه هم ټاکم زمونک ته ملاتړ لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل <سؤال> لزان <سؤال> سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زمونک ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ ما سره د لوستر پایپ ور پات شي دغه مهمه مخ مخ په نن ورځ لاسکو د امیر توسمات خان د دویم زل وکمنې په اړه تاسو په دغه لوست معلومات ورکول کیږي د عتل غازی وزیر محمد اکبر خان په اړه هم تاسو معلومات ترلاسه لوي او د زمرد تړون په اړه هم په دغه لوست کې پوهیږي چې دا سړول تړون د چاټر مینستر سره شوه دی او ګټې د لودلې د کزینو نې د لودلې د امیر توس محمد خان د استاد په اړه هم تاسو پوهیږي چې د امیر دوست محمد خان لخوا دې دا جمرت تړون لپاره استول شوی وی, وی. نو مهمه مو خدي رزی چې یو ځای سره وسرو درنو سكون کو امیر دوست محمد خان د دویم زل وکمنې په لاره زته سوایمنو رزی چې خپل لړۍ مخوسرو امیر دوست محمد خان په کال یو زراته سو د 2011 تم زیږدي کال کې د دویم زل لپاره سلطانا تورسي کې لکلکټي ښار ناراضي برده دی او لومړی د هواد د کورونې او ځاوو او ورستبه د ملکي تیافي دغه نظام هم لمین زويسي لومړی د کورونې او ځاوو اصلاح کې په اسلام اباد او لاسو پورې کې او بیا ملک تایفیلمنځوي سي داخلي حالت په غوکه ډیر خراب او بنظموي در ټول د په اوله کې کوخه کوکی چ اصلاح کی د سیاسي او مرکزی دولت د دا ټینګخ لپاره هم امیر د محمد خان ډیر هله زلي وکړي او زین هغه سیمه چې لمرکزی دولت لکه هغه وخت په بامیان مزار شریف او ټول هزارجات دوی لمرکزی دولت څخه جلا شوي او دوی د مرکزی دولت اطاعت نه کوي دغه سیمه هم د بیرته ونیسی او لمرکزی دولت سره بیرته یو ځای کی بامیان مزار شریف او ټول هزارجات د بیرته لمرکزی دولت سره یو ځای کی د تاګا د شراب او خوګړې بغاوتونه هم د په وخت کې د غلیشی او عتل غازی محمد اکبر خان د امیر دوست محمد خان زویوی د هم د یو سرخندون کی چې پاړې ماته سپتې لوس کایو ویلې د یو سرخندون کی او وطن پرست او وطن پال ځوان پتوګه پا د دفاعسان د ملی واحدت او یوال لپاره د ډېر زیارونه وکاله خوده نوښت کلنې په عمر باندې کلچدای ناروغ وي د یو هندي طبيب د دم علاج کوله او دته زهرجن ګولې ورکی او شاهې د کی هغه دې کل شهید شي بیا د جسد حضرت علی رضی الله تعالی خو پر اوزه کې خاور ته هم وسپارل شي د پړمک پتل وس کې د ميدان پړ اول وسل نو په دیاله هم په دغه وس کې د مرګ او شهادت پړماته ست ویلې د میګناتن هم د ورжели وی هغه په هغه تمن چې ورжели چدتي دالۍ ور کړې وی امیر دوست محمد خان هم د پېخور د نیولو د ډیرها سو کې خو باریا لای نشي او نور به د نغښتل چلې انګلیسان سره اې د اړيکه خراب شي زکه چې په دغه وخت د اړيکه له انګلیسان سره کی وی خو په داخل کې بیا ټول سیمه د مرکزی حکومت تر ولکې لاندې د وښکړل راي ولې که څه هم د لوی احمد شاه بابا په سرحداتو کې بدلون راغلی وی البته چ راغلی وی خو مرکزی حکومت تر یو وخت او روس تابع جوړ شو امیر دوست محمد خان د دغه په لې دویم زلواکمنې کې بیا د انګلیسانو او د ختیز هندي کمپنۍ چلبتا په اصل کې انګريزان د کمپنۍ په نومونو باندې دوی راغلل آسیا افریقا تر نور زین ته دی لاړل تر څو یې راغلونه وکړي د دغه سیمه شټمنې ولړتي نو د ختیز هندي کمپنۍ او د انګلیسانو دوی سره د دی ای یعنی امیر دوست محمد خان یوش میر تړون نه حمله وکړه چې پلانټول د تړونو سره یادونه کوو جرنځه کون کو نو رضای چې په سر کې د چمرټ تړونو په اړه زتاستو وایم چې په راتلونکو واسه هم بیا د همدره تړونو په اړه زتاستو نورمالمات هم, نو نور هم درکوم انګلیسان دوی د چمرټ تړونو نو ورسته چلشده تړونه دوی د لاس لیکي له دغه تړونه ورسته له امیر توس محمد خان څخه دوه امتیاز دوی وواړي علمایي ګرانس د کوونکو دغه سیمه پر رسمیت پیژندنه چې په خو دغه سیمه د سکانو تر ولکیلندوی په ورسته دغه سیمه چې انګريزان راش انګريزا نوي نسي او دغه سیمه د افغانستان په خو انګريزان له امیر توس محمد خان غواړي چې دغه سیمه د موک په ګټه پر رسمیت و پیژنه د هم هغه انتز چې به انګريزانو تر لاسه کې هغه دروي چې روسان د ایرانانو په مرسته هغه یو غختل چې د هرات ولایت په خپل ولکه کې روسان و نيسي ځکه نو د روسانو د پرمختګ لپاره عمله هم انګلیسان مخ په لګټه په خطر کې لیدل او د دغه غټو چې په خطر کې وي نو د خطر باید رفع شوی وي چې دغه تړونو انګريزان او ل امیر عثمان خان سره لاسلیک کړي او دغه تړونو په پا پا پایله کې دغه دوه ډیر ستر انتیازونه انګريزان ته ورسېدل چې هم هغه سیمه چې په خوا د سکانو ترول کېلندوی او د افانانوي هغه پر رسمیت ورته پیژندل او ترڅنګ ته روسانو او د پرمختګ مخه هم امیر دثمان خان و نیولانو پرختیا هم دوه ډیر غړت او ستر امتیازات انګريزانو د دغه تړونکو په تر سره سر کول سره په اصل کې کول سره تر لاس کړل ته زمرد د تړونکو په اړه کوم څه کوونکو څه تاسو تایمه دغه تقریبا دوه تړونکو دی یو تړون په اړه یې زه درته اوس معلومات درو وړاندې کوم بیا به تړونکو په اړه کوم کل واست کې څه تاسو معلومات درو وړاندې کوم ګرانو <سؤال> زاکون کو په اسار کې راځي چې زته ستاسو ویندهغ تړون ول امیر دوست محمد خان هم زکه ای له انګریزان سره د چمرته تړون په اړه معلومات ورکړل امیر دوست محمد خان د خو مستقیم ډول باندې نه په انګریزان تر اثر لاندې وي زکه چې د کلکټي کارتام انګریزان وړي او د ځان انګریزان ته تسلیم کړی وي نورس لاغنه شې د برتر شي واک واخلي تاج او تخت ترلاسه کړی نو دقیقاً چې د واک او تاج تاخه د انګريزانو پومرسته کسه هم د دې حرا نمیاله نموتې زوی وزیر محمد اکبر خان انګریزان ته خکلاک او سختماتور کړی وی خو بیا هم د دی دل لپاره چې دای لانګریزان سره د داړې کې خړه پړنه شي او وشکللې شي ها ماغه موخته چې دای غواړي و حکومت ولي وي او واغتري وي هغه ته ورسيږي د دل لپاره هم د دی ځنی تړونو امزا کې چې د جمراد تړونو پړماتاستو ویلې چې پهغه کې ډیریګټ انګریزان تورسيږي دو امتیاز متر څخه چې پاړای وغه کیدلو نو سره شي چې د جماروت البته دوا تړون نه وي د لمړي تړون پاړای زته معلومات ترکا تاسو به خپوشي او رسلاغه نبی په راتلونکو لپاره هم د همدغه تړون نه پاړه وغه کیغو او تاسو به هم ډېر معلومات ترلاسه کړئ د لمړي تړون پاړا صبر خې په دغه لپاره چې زته ست معلومات تر کوم صبر خې په راتلونکو لپاره لومړی تړون چې د جامرد تړوند دی د تړوند د هند گورنر جنرال لارد الهزي په هدايت سره چې هغه هلته گورنر وي د په هدايت سره د پنجاب والی سر جان لارنس د تا دند ورکي د توظيف کې د دې مسول وګړي چې له امیر توماس خان سره هغه تړونونه چې اوس په اړهږي د تړون نه امزا کی د راتلون چې امزا کې دل امیر تو سات خان څخه وګخته نوشي چې راشته په هند کې د خبر راتلاره لپاره د دغه ترن لپاره په هند کې بسره کینو خو امیر دوست محمد خان دی هنټه لوارټکسخه مخنیوي وشي د اودای همونه وړي چې هنټلار شي د خبراترو او د مذاکرات لپاره په دې د خپل ځان پر ځای سردار غلام حیدر خان چې په کال 1953 کال کې د جمرت ته چې د جمرت د پېښور ښار ته نږدې یو سیمه ده د عدالت پرته ده او د سیمه ته ویلي کی سوک ا سردار غلام حیدر خان په خپل ځای جمهوریت ولې کی د دل لپاره چې هغه خبره تر تر سره شي او تړونه خلاص لیکي لام مسکرات نورس ته چې د سردار غلام حیدر خان او د سرجنل لارنس چې سرجنل لارنس د جنرال لارد حزایت په ہدایت باندې د دا پنجاب والی د د په ہدایت باندې د موصف شووي او غلام حیدر خان چې د امیر دوست خان په ہدایت باندې د هم موصف شووي دغه ترلون نه البته په همدغه کال کې اته الله 1953 کال کې لاسلیک شې کله چې دغه موزکرات راتر سره شی د درې فقري تړون لمخه یعنی درې ماهدې د لوڈلده تړون د همدغه کال د مارچ په 18 نیټه باندې د دواړو لورو تر مینس دغه تړون لمړی تړون د چمرود لاس لیکشي د لمړی تړون په اړه به زتاسو ته هغه و فقره او سوایمه او راتلون کې بیا په پخمن کولو سره هغه به غيغو او په ټول <سؤال> کې یو بل <سؤال> تر نوم د شه ډیر مهم د ډیر مهم ټکیام په کې دي دا په اړه وحامس تاسو سملم ما درکمنو یو معاہده راځي چې اوس تاسو وایمه د وخت په مطابق سره د امیر دوست محمد خان د کابل <سؤال> چې و معاہدوي مذاکرات او کې دغه معاہده منل شي د دوه لور مخې لورنۍ معاہده دی چې امیر دوست محمد خان د کابل د حاکم په توګه او د خطیز هندي کمپني ترمنس دغه تړون لاسلیک شووی وی او دغه تړون کې په دی اوله ماده کې هم هم د سره غلي امیر دوست محمد خان د کابل حاكم او د خطیز هندي کمپني ترمنس هغه سیمه چې د پ کنټرول کې دي یعنی د امیر دوست محمد خان په کنټرول کې دي ل د نورسته لاغه نورسته د د ورسه او د خطیز هندي کمپني ترمنس با دایمي سولار او د ستینګوي یعنی په هغه سموک چې امیر رضوان خان واقعنده په دغه سموک او د خطیز هندي کمپني ترمنس کوم سمې شیاوی په کنټرول کې لدی بل ته دایمي سولار ٹھینګوي او کچیر امیر رضوان خان نوې د ورثه چارسوګده د هغه ترمنس هم باید د دغه تړون په مطابق سره باید حل تاسو دایمي سولوي نو ګران سکون کو وخت مو کم دی دلوس په لندیس سره بعد سلام رغه مخ چې ټکل شوی د هغه په اړه وزت تاسو وای ما نور هغه پات ما هدی فقری چدي د همدغه تړلونونو د جمرت تړلونو هغه پراتون کولو سکز تاسو وړاندې کوم نو د لوس پرندین سره د امیت وسمد خان د دویم سلوکمنې پ اړه ما تاسو ویلي معلومات تر لاسه کول مهم ټکی باندې هم پوه شوې د عتل غازی وزیر محمد اکبر خان پ اړه هم تاسو ما معلومات تر کړل او د چمرت تړلونو پاک لا هم چې دوا ستر امتازونه انګريزان او تور سيدل پپای کې د امیر توسم احمد خان د اساسه پاره هم تاسو پوه شئ چې د دله خوا د زمرد تړون لپاره واستول شوی وی چې هغه دقیقاً سردار غلام حیدر خان وی په کاله 1355 سم کې استول شوی وی د زمکتنن رسول وسلیمان دې ما چې دغه تاریخي پیښه مو 11 کړي په پای کور نه دندلري آسان هم دی لمړنۍ پښتنه مودا ده چې امیر توسم احمد خان په کوم کال کې د۲م زلافاره سلطنت توراسېده د کومو سیمو بغاوتونه غلي کړای شو او اخر نه پښتنه دا چې د جمرود د تړون پاړه سپوهیږي هغه معلومات چې تاسو لری وړاندې کړئ نو راتلونکې معلومات به هم زه تاسو لپاره تن کلوست وړاندې کوم دا زموږ د نن ورځې په زلپورې تاریخي لوستو زموږ د ګران هوت افغانستان د تاریخ او برخو چې تاسو وړاندې کړه نو تر دې چې بل برخې تاسو وړاندې کوئ تاسو په لوي به كونکې هغه مهربانه سلطنت لسره دبل تاس د پیلوړاندی لنډه د ماخلو